جواد حسن یک جوان تحصیل کرده در رشته انجینیری مکانیک و مشتزن مهاجر افغان در پاکستان است. او که در پاکستان بزرگ شده، اصلاً از ولسوالی قرقه‌ای ولایت لغمان افغانستان است. جواد حسن زمانی که 2 ساله بود، پدر و مادرش از افغانستان به راولپندی پاکستان آمدند. او میگوید کودکی‌هایش را در کوچه‌های تنگ، تاریک و شلوغ راولپندی پاکستان و دور از وطن گذشت. او در راولپندی وارد مکتب شد. دوران ابتدایی را در راولپندی، متوسطه لیسه و کالج را در اسلام آباد خواند. او دانشگاه را در شهر تیکسلا و در بخش انجینیری مکانیک خواند، اما پس از فراغت نتوانست وارد بازار کار پاکستان شود. او میگوید که به دلیل افغان بودن نتوانست جذب بازار کار دولتی و خصوصی پاکستان شود. بعد از مدتی او دلزده و دل شکسته شد و بار دیگر به افغانستان بازگشت، اما به دلیل فساد اداری نتوانست در کشورش نیز کار کند و بار دیگر به پاکستان بازگشت. جواد حسن در دورانی که در کالج درس می‌خواند، تمرین بوکس را شروع و تلاش کرد تا برای خودش در این رشته ورزشی نام و آوازه‌ای برپا کند. او آهسته آهسته و با ممارست و تمرین زیاد در مشت‌زنی مهارت یافت و در رقابت‌های گوناگون شرکت کرد و پرآوازه شد. حالا جواد حسن جزو چهره‌های شناخته شده ورزشکار مهاجران افغان در پاکستان است. باشگاه ورزشی دارد و به شاگردانش مهارت‌های مشت‌زنی را آموزش می‌دهد. زه په کالج اخري د 12 نه بعد ما د باکسینګ شروع کړی و او داسې خاص فوکس مې دې طرف ته نه و چې زیاده به د باکسینګ یو نوم ګټم یو مخکې به ځم او داسې بس شوقیه مې شروع کړی و خو ورو ورو هغه شی سکل مې ښه کېده امپرومنټ راته نو بیا چې دا حالات مې چې وکتل دا بل سکل خو لرم په دې باندې مې اوس صحیح کار وکړو. نمی‌تونم بگم که ما از فراغت شده از پانتون باز جا با چی اینترویو دادیم دیگه 5-6 جای دادیم ولی در پاکستانی کمپانی پاکستانی بود وقتی که اینترویو گرفت هر چیز بود برای مرا اسناد بده اسناد که نشان دادیم ما تو افغانی هستی افغانان خمایج نمیتونی جاب باز بسیار تنگ شدیم فکر کردیم چی کنیم یک اسکیل داشتیم بوکس خودم فایتر بودیم در کلاب‌های دیگه افغان‌ها را که توجه نمیده این یک چیز بود که ما فکر کردیم که یک کلاب جور کنم برای خودم
یک چیز شوه برای دیگه شاگردای افغانان می باشه، برای نام یک تمرین ماحول خوب برای افغانان می باشه که هیچ تعصب نباشه بین این افغانی است پاکستانی است این نمیده اون چیزا و این خاطر اصلا مقصد اینمی بود. در دیگه کلاب ها که است برای افغانان بسیار تعصب است، خوش نداره که افغانان بیا تمرین کنه پیش بره. اینی اصلا اینی چیز بود ما تهیه کردیم که ما حال کلاب خود جور میکنم برای افغانه خودم برای خودم هیچ چیز که نباشه ما میم کلاب میم تمرین میکنم. اول خود شاگردا اگر زیاد نبود اول که من در کوچه ما نفرها که مرا شناخت داشت اونا آمد باز اینی کلاب که جور کردیم باز از سکوت افغانستان بسیار زیاد بچه افغانستان آمد پرسان کرد از گوگل مپ اینی کلاب ما را پیدا کرد آمد اینی فارسی از اونا شاگردها یاد گرفتیم که ما خب اصلا پشت زبان هستیم خب شوق داشتیم که فارسی را یاد بگیرم امروز اونا کم کم یاد گرفتیم حال تقریبا 20-25 بچه ها افغانی هست دیگه اینمی 20 شاگرد پاکستانی هست. الحمدلله از ما کلب اوس دی لیول ته رسیدلی ده که اوس خلک راته راځي هلکان راځي فایټ دپاره او همدې امید سره راځي چې دلته موږ رالاړ شو تمرین به وکړو او یو مقام ته به ځان ورسو یا فایټو ته به ځان برابر کړو. الحمدلله په دې لحاظ باندې ما کلب ډېر ښه شوی ده او خپله روزانه همدا کوشش یې زموږ کې دا تېره ورځ زموږ د را روانه ورځ ښه شي انشاءالله. ما خو پروفیشنل باکسینګ ډیبیو کړی 2018 کال کې بیا زما څلورم فایټ چې هغه د کوټا یو باکسر و علیداد نومېده د هغه 15 فایټونه شول زما 3 فایټونه شول زموږ تنزانیا ټایټل باندې زموږ فایټ و د کمربند تنزانیا کمربند و انټرنیشنل بیلټ و نو 10 راونډ فایټ و د هیڅ امید نه و زما د پېښور کوم ملګري د باکسینګ چې کوم فیلډ والا د پروفیشنل باکسینګ والا نو هغوی هم لږه داسې امید نه درلوده ولې چې علیداد ډېر ښه باکسر و ښه لیول باکسر و 15 فایټونه کړي 15 واړه ناک آوټ یې کړی وی نو د چا امید نه جواب دومره پرفارمنس ورکړي نو هغه سره ما 10 راونډه فایټ وکړه او الحمدلله هغه نه مې په میجارټي ډیسیژن باندې فایټ ورنه وګټه کمربند تر راسه کړه. اوس د تنزانیا بیلډ پوره پاکستان کې زما نه علاوه هېچا سره نشته او یو د اذربایجان باکسر ده د هم پاکستان کې فایټ کړی په تنزانیا کمربند باندې یو ما سره ده یو هغه سره ده.
زما پروفیشنل باکسینګ دا ویب سایټ کې چې کوم رینکینګ راځي آی د افغانستان زه خو لکه زما دا خو د افغانستان ده نو افغانستان چې څومره باکسران زما په وزن کې هغې کې زه اول نمبر یم او اوورال پاونډ پر پاونډ چې ورته وایي د ټول وزنونو په حساب باندې زه په افغانستان کې اتم نمبر باندې یم او په ورلډ کې د خپل ویټ کې زه 510 نمبر باندې یم out of 1700 boxers. زما خو داسې د پروفیشنل باکسینګ یو موږ ډایرکټ د پاکستان کوم چې پروفیشنل فیډریشن هغه سپروایز کوي هغه بیا هغه ریکارډ ایشیا هیډ ته لیږي هغوی بیا هغه پوره د ویډیو چیک کوي هغې نه بعد هغه ریکارډ اپلوډ کېږي نو دلته اوس پاکستان کې فلم ایونټ ډېر کم کېږي زما په تایلینډ کې فایټ ډن شوی و تنزانیا والا چې کوم بیلټ ما تاسو ته ذکر وکړه هغه ځینه ما ته افر راغلی ده ترکیې نه ما ته افر راغلی ده دبۍ فلیپین هر مطلب څلور پنځه ځایونه دي اذربایجان والا پروموټر چې کوم ده هغوی ما سره رابطه کړې وه خو مشکل دغه لرم چې د زموږ د ویزې مشکلات دي د افغانانو ته خو د ویزې ډېر مشکلات دي او بله تایلنډ انشاءالله کار کېږي روان ده زما دغه د پاکستان ویزه مې بنده پاتې ده زما بله ویزه خو ایکسپایر شوې ده د نوې ویزې ته ما اپلای کړې ده چې هغه ویزه مې وشي انشاءالله د تایلنډ کار مې کېږي انشاءالله اسمم احمد است از ولایت پنجشیر هستم دیگه قبلا در افغانستان پلوانی تمرین میکردم حالا در اینجا در پاکستان تمرین بوکس پیش میبرم در این کلاب تقریبا 6 ماه میشه که آمدیم دیگه کلاب ها در هیچ از کلاب های پنجابی بود باز دیگه قضیات تمرین یعنی افغان میگفت دیگه صحیح تمرین نمیداد باز همینجا افغانی خود ما بود پیش استاد جواد آمدیم تمرین پیش میبریم در این طول که پیش استاد جواد تمرین کردیم 3 مسابقه دادیم و موتور کرسیش بردیم یکیش در ترناول بود یکیش در میکلب خود ما بود در یکی دیگه شام در یک کمپلکس نواز شریف در اوچه بود کرسیش بردیم آرزوی می است که یک روز چمپیون شوم از افغان‌های از یک افغان‌ها در مسابقات بوکسینگ جهانی می‌خوایم چمپیون شوم.
مدت 14 سال در ولایت کندوز بودیم. بعد او که تحولات شد دیگه 1 سال به کابل آمدیم. بعد او دیگه دیدیم که وضعیت ها خیلی خراب بود، باز آمدیم. مدت 2 سال میشه که به پاکستان مهاجر هستیم دیگه. بعد مدت 4 ماه میشه که بوکسینگ شروع کردیم دیگه. اولا که آمده بودیم اوایل خیلی یعنی شرایط خوب نبود، ملک مهاجر بود. اولین دفعه بود که یک جای مهاجر شده بودیم دیگه، خیلی سخت بود. و 6 ماه اول خب اصلا از خانه نمی‌برآمدیم. بعد آهسته آهسته معرفی شدیم. باز چند تن از دوستای ما گفتن قبلا همیشه می‌آمدن حالا نمیان. گفتن که این تو یک کلاب است، استاد افغانی است، کمک میکنه همراه شاگرداش دیگه. مدت 4 ماه میشه که شروع کردیم. واقعا دستاوردهای خوب بوده، همچنان استاد خیلی کمک میکنه. همونطور که اشاره کرد بیاما جان در کمترین وقت خیلی پیشرفت کرده، دستاوردهای خوب داره دیگه. در ملک مسافری یعنی خیلی یک انرژی میده به آدم افغانی خود کمکت کنه دیگه، به آرزوهای تو را کمک کنه. خیلی خوب است واقعا. ما خپل اراده او خپل کوم چې کوم پلان مې دا هغه داسې ده چې زه د تایلند کې زما کوشش کوم چې هلته زما د باکسینګ لږ مخته لاړ شي، هلته زه فایټونه وکړم. ABF ټایټل، ایشین باکسینګ فیډریشن ټایټل، WBC ایشیا ټایټل، چې څومره د ایشین لیول باندې ټایټلز دي هغه کمپیټ کړم. او هغې نه بعد د WBC سلور ورلډ ټایټل او انټرنیشنل ټایټل چې څومره دي هغې کې زه ځان ته کوشش کوم. WBA ټایټل چې ده دې ته کوشش کوم چې زما د هغه وشي، ولې چې الیجیبل خو یم د دې ټایټلز دپاره. ریکارډ مې پوره ده، ښه هر لحاظ باندې زما ریکارډ برابر ده. بس مشکل دا ده چې هلته تلل، دا د ویزې مشکلات، بیا هغې نه علاوه زما د سپانسرشپ هغه چې ده دا ډېر هغه ضروري ده. ولې چې کور طرف نه هم داسې اوپن سپورټ نه ده، هغوی لکه کله منې کړی نه یم چې مې کوه، خو چې څه کوې ته په خپل سر کوه چې څومره کوی شې. بس لږ سپانسرشپ مسله ده، ولې چې پاکستان کې ما د سپانسرشپ کوشش وکړه خو دلته افغانان نه سپانسر کوي.